2023 کی چکر الیکشن کی کی دوباره ان شاء الله تعالی پاکستانی دا غیرتی قوم دې ان شاء الله دا عمران خان په حق کې به دوباره 2023 الیکشن کې دا بمباره اکثریت سره به دغه الیکشن کې عمران خان دغه امیدواران دغه پارټي ته باری منډیټ پورته بیا دا پاکستانی ویو روان چې دا دوباره مې وروڼه چې لارې کوڅې چې خلک چې دي هغه الزه په چندو باندې راغی نو دا زما دپاره زما د صوبایي حکومت دپاره زما د مرکزي حکومت دپاره ډېره لویه د شرم خبره ده. ما ځان له ذاتي څه مې نه غوښتل چې ما را صدارت راکړه یا وزارت راکړه. دا یو ډیمانډ مې ته کړی چې را بنیاد لګیس ورکړه. خلک چې دی دا خوشخبري چې ده د سوی ګیس دا ده انشاءالله تعالی زر تر زره به واوري. خلاف د تحریک اعتماد یو کوشش روان دی. څه ګڼې چې د تحریک په څومره کامیاب شي؟ اپوزیشن جماعتونه هسې بې ځایه خپل توانایم خرج کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. د باخبر بنیر ګرانو کتونکو په سټوډیو کې را سره د بنیر ضلع نه منتخب ایمنی شیر اکبر خان موجود دی. ایمنی صاحب پروګرام ته په راتګ ته هرکلی وایو. ایمنی صاحب موجوده وخت کې د پی ډی ایم کوم اپوزیشن جماعتونه چې دي هغه د وزیر اعظم پاکستان عمران خان خلاف د تحریک اعتماد یو کوشش روان دی. څه ګڼې چې د تحریک په څومره کامیاب شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټول نه مخکې خدا تاسو ته دلته کوم انټرویو چې تاسو ولې او سر شکریا ادا کوم او سره ورسره تاسو چې کوم سوال وکړم نو د رب نه همدا امید دی چې عمران خان چې یو ایماندار قیادت دی په ایماندارۍ کې څه شک نشته. سپریم کورټ او پاکستان ورته همدا سرټیفیکیټ ورکړی دی چې دی یو ایماندار دی صادق ته امین دی او اپوزیشن جماعتونو چې کوم کوشش کوي د تحریک عدم اعتماد هغه خلاف نو امید دربه کوم چې دغه تحریک په چرت هم کامیاب نه شي. دغه ناکامه دی او اپوزیشن جماعتونه هسې بې ځایه خپل توانایي هم خرج کوي. هغې له پکار دا دي چې عمران خان ته د پنځو کالو کوم منډیټ ملاو شوی دی 2023 اپریل پکار دا چې عمران خان پرېږدي په صحیح طریقه او د ملک او د قوم خدمت وکړي. باقي نن کا دا کې مسلې د ملک او قوم ته راپېښې دي که نن دلته ګراني ده که نن بېروزګاري ده که نن بدامني ده دا څه مسلې چې دي که غربت دی او په دې کې د دې ټولو سیاسي جماعتونو چې دي په څه نه څه شکل کې په مختلفو وختونو کې په حکومتونو کې پاتې شوي دي نن دی د ورلډ بینک آی ایم ایف نه په سود او په سلام باندې قرضې اخیستې دي. عمران خان هم د دی دغه دپاره هلې ځلې کوي چې په څه طریقه باندې د ورلډ بینک د آی ایم ایف د غلامۍ نه دا ملک دا وطن دا قوم آزاد کړي. نن که دلته دا ګراني ده نو د حکومت سره دومره وسایل نشته دی چې ورلډ بینک له آی ایم ایف له هغې ته خپل قسط ورکړي هغې ته خپل سود ورته ورکړي. دې وجې نه که نن دلته دا بجلی ګرانېږي که نن دلته تیل ګرانېږي نو د دې ذمه دار هم دغه خلک دی که دې د ملک ته ملک ویلی که دې د قوم ته قوم ویلی نن به نن دلته به نن ګراني به وه نه به بېروزګاري به وه نه به بدامني به وه نه به غربت و. عمران خان هم د دې لپاره هلې ځلې کوي کوشښونه کوي چې دا مسلې حل کړي. زموږ د اپوزیشن دغه جماعتونه ته دا یو خواست دی دا یو اپیل دی چې هغه د 2023 پورې کوم منډیټ عمران خان ته د قوم ورکړی دی کوم اعتماد یې پرې کړی دی چې دغه 2023 پورې دوی صبر وکړي ناکام وکړي دا خپل کوم هلې ځلې چې کوي د 2023 د الیکشن د هم الیکشن لپاره خپلې هلې ځلې وکړي کوښښونه وکړي او عمران خان که څه ډیلیور کړو 2023 کې به دا هم د رب نه امید دی چې امید در به کوم چې دا سپریم کورټ هغه ته کوم سرټیفیکیټ د امین او صادق ورکړی دی 2023 کې چې کوم الیکشن کېږي دوباره ان شاء الله تعالی پاکستانی دا غیرتی قوم چې دی ان شاء الله دا عمران خان په حق کې به دوباره 2023 الیکشن چې دی دا بمباره اکثریت سره به دغه الیکشن چې دی عمران خان دغه امیدواران دغه پارټي چې باری منډیټ پورته بیا دا پاکستانی ویو روان چې دا دوباره امینه صاحب دا تاسو کوچ یاره تاسو همیشه د اسمبلې په پلور باندې د ورسیز پاکستانیانو د حقوقو لپاره د هغوی د مسلو لپاره واک یاد کړی دی. څه ګڼې منیشه چې دا
په ډیر زیات تعداد کې پاکستانیان بیا بونیریان چې دي هغه د دغه د کرونا وبا د وجې نه چې کوم دغه دي آیا په دې حکومت کې به د هغې مسئلې چې کوم دي دا به حل کړی شي؟ نو د کرونا خو داسې یو وبا ده، عالمي وبا ده چې هغې نه ټوله دنیا متاثره ده، یوازې بونیر ته نه متاثره، ټول پاکستان ته یوازې نه متاثره، ټوله دنیا ته متاثره. داسې په چینا ته وګورئ، چینا سره زموږ کوم تعلق ته کوم ورورولي ده، کوم دوستانه ده، دغه چینا ته چې زموږ کوم کسان چې دي د خپلو روزګارونو لپاره دي، یا کوم سټوډنټان چې دي هلته داخله اخیستي، یا نویو کسانو ته اډمیشن میلاو شوي دي. د کرونا په وجه باندې چینا چې دی اوس هم خپل ملک ته اجازت نه ورکوي، دغسې ملیشیا خو بیا هم حکومت د هغې دپاره هلې ځلې کړې دي. ملیشیا سره سنسته د کرونا په دغه باندې نرمي پکې راغلې ده. زمونږ هغه افرادي قوت چې دا وطن، دا ملک، دا خاص کر بونیر چې د هغې په کوششونو سره، د هغې په محنتونو سره، د هغې په مزدورو سره نن دا بونیر آباد دی، دا هم د رب نه امید دی چې انشاءالله تعالی د هغې رونو کم مشکلات چې دي، کم تکلیفونه چې دي، خاص کر د کرونا په وجه حکومت د هغې دپاره هلې ځلې کړي، او زر تر زره د هغې کم مشکلات چې دي، کم تکالیف چې دي، دا هم درم نه امید دی چې د عمران خان په دې حکومت کې به زر تر زره الله تعالی دغه هم حل کړي. امین صاحب، خیریت تپوس دا کوو چې یاره ستاسو د پنډ نه په حل کا پی کې 22 کې د کرونونو په وګړو سنډرې وشوې، هلته رونونه دي، هلته نور ترقیاتي منصوبې دي. تاسو که ووټ د این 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 د ټول بنیر نه راکړی، نو آیا په دې نور حلقو کې به ستاسو دغه ترقیاتي کارونه اراده لرئ؟ دا کوم کوشن چې تا وکړو، نو دا خو اکثر زمونږ دلته بعضې رونه دا دغه کوي، خو چونکې ما ته تر اوسه پورې چې څومره پنډ میلاو شوی دی، نو ما مذهبي بنیادونو باندې کوم یونین کونسل کې ما ته زیات پنډ میلاو شوی ووټ میلاو شوی دی، ما په دغه کې دغه فرق نه کړی. مذهبي بنیادونو باندې په حلقو باندې، مذهبي بنیادونو باندې ما ته تاثیر کړی یونین کونسل باندې بجلی که 15 کروڑ روپۍ ماته میلاو شوي دي، یا که نور دغه میلاو شوي دي. دغه اوس موجوده وخت کې که موږ دی له راځو، نو ستاسو په دې حلقه کې بهربون روپو ګرسټیشن چې دی دا صرف ستاسو په دې حلقه کې راځي، دغسې ستاسو په دې حلقه کې دوه د دغه نادرا سرټل کې دي، پیر بابا کې راغېږي، په توروسه کې راغېږي، جوړ شوي دي، مزوری شوي دي. د دې نه علاوه 12 پیډلې چې دي دغه سره نوې نوم به پرکټ شوي دغه شوي دي. دا د په هر یونین کونسل کې په هر کلي کې ستاسو څومره ټرانسفارمر مسلې چې وي، که د پیر بابا وي، که د ملک پور وي، که د بټۍ وي، که دغسې څومره کلي دي یونین کونسل دي، 85% ټرانسفارمر چې دا غټه شوې ایډیشن ټرانسفارمر ورسره لګي، دغسې زموږ پیډلې چې دي نو هغې باندې موږ نه وکړو تقریبا 85% پیډلې چې دي دغه زموږ نه وشوې. کوم ورلوډ چې د ورلوډ نووتې بای پرکټ شوې، دغسې د دغه په حواله باندې دلته په دې حلقه کې مونږ ورکشاپ په د ټرانسفارمرو د ریپیر لپاره دغه کړی، ما دپاره چې ټول بنیر چې دی دا زما حلقه ده. او د دې نه علاوه که دلته بای پاس دغه کېږي، دغه د بیلې نه رواله ایلیا بریجه پورې، دغه په اربونو روپو دغه دی، دا درې واړه حلقې دغه ټچکي دغه کې، نو دا په اربون اروپا الله تعالی دې وکړي چې دا کومه منصوبه چې ده په دې کې ما خصوصا د میډیا رونو ته دا یو دغه د اپیل دی، درخواست دی چې تاسو مهرباني وکړئ د دې بای پاس لپاره، د یونیورسټۍ لپاره، یونیورسټۍ چې دا په دې بل حلقه کې راځي، تېر شوي کال کې په پی ایچ ڈی پی کې دا ما شامل کړی ده. دا خو چا ونه ویل چې یاره دا صرف په د 21 کې راځي، نو 22 واله دا دغه نه کوو، 22 واله سره دا خدای په نیز باندې چې دغه زموږ وروڼه دي دغه دي، او د هغې سره دا مین روډونه چې دي، لارې کوڅو چې دي، هغه خلک چې دی هغه هلته په چندو باندې راغی، نو دا زما دپاره، زما د صوبایي حکومت دپاره، زما د مرکزي حکومت د ډېره لویه د شرم خبره ده. دغه 35 کروڑ روپۍ که ما په مندن کې ورکړي دي، که په خودوخیلو کې ما ورکړي دي، په دې وجه هم ورکړي دي چې یاره زموږ دغه وروڼه چې دي ایته تکلیف ته هغې په چندو باندې خپل مین رونو راغی، نو په دی دغه باندې ولې موږ ورکړي دي. خدای ته وګورئ د هغې په نسبت باندې دلته په دې نورو حلقو کې، که دلته یونیورسټۍ یونیورسټۍ ده، نو دا په یو حلقه کې ده، که دا بای پاس ته دا په درېو حلقو کې دی، که دلته ورکشاپ ته، که دلته دا ګرسیشن دی، ما دا دغه نه کړی. بونیر ټول زما حلقه ده، زه به کوشش دا کوم، بونیر دا دی د ما بند لپاره هم کوشش کوم چې ما بند ډیولپ شي. ز د ټوریزم په حواله باندې ابو رضا سره عمر صاحب سره مې راشم چې په پی ایچ ڈی پی کې دا غل پیسې کې هودې شي، دغه سره دا دیګیو
کوشش او دا کو چې دا هغه درن نرواله د باغ د ګونډیر نرواله په کلا په دغه باندې د باندې خطر باندې په دې طرفونو ضرور چې مجاهدین مجاهدین مو چغردو د روډ سره ملو نو دا درې ډیویژن هم یو بل سره کنه کیږي ضرور ځلې هم کنه کیږي دغه سره مابان په والو باندې مونږه دې درې کو کوششونه کوم چې را مابان چې ده ما باندې وله چې ناغه سره سلور دلې یو بل سره کنه کې دي چې هم دا یو خاص چې را د بای پاس په ولا باندې تاسو دلم نه ورکه چې نل دا د سواړې او د ډګر په ماس کې کم از کم ګټه او نیمه ټایم لګي ټرافیک پکې جامې او واه پکې نو کله هغه ګاډي زمونږ د الهې د برج نه والا دلته د نیشنل بینک ته نیشنل بینک نه والا دا سي دا جاسم ماربل په دې طرف باندې هغه ته د لاندې ډېر د چنار د لاندې دا سي او بیا در باندې هغه امبلې ته دار وروزي بای پاس وروزي نو دا زمون د ټول ګنر نه د درواړو حلقو نه بلکې د تورغر د شانلپار د ټول ګنر د سواد دا یو داسې بای پاس جوړ دی چې په دې کې ما ټول خلک دې د دې نه ما مستفید کیږي مو بل ټریفک په سره چې دا د سمرا بادي چې دا د بم نغشي بازارونه چې دي سکولونه چې دي هسپتالونه چې دي کالجونه د علاقانو جنکو د دې نه به ټول لغه شي دا چړای نه به تم ختم شي او زمونږ ټریفک مینه صاحب خیر ته پوزا کو چر مرکز حکومت د پاکستان تاریخ صاحب ته صبح کوم چې کوم دینو تاریخ صاحب حکومت ته ګیس د بنیاد بنیادی ضرورت ته آیا ممکن ده چر د بنیاد د خلکو د ګیس سہولت نه کله مستفید کیږي د ګیس په اړه ما تا کوم سوال وکم د دې لپاره تر شي حکومت کې ما ریزولوشن جمع کړو او متفقہ پاس شو او چونکه زه د اپوزیشن ممبر ما اوس په دې دور کې اما دا عمران خان نا ما ځان له ذاتي څه مې نه غوښتل چې ما دا صدارت راکړه یا وزارت راکړه دا یو ډیمانډ مې ته کړی چې را بنیاد لګیس ورکړه بیا پر سټک صاحب چې ډیفنس منسٹر دی هغه د ایچ ڈی جی د سټیرنګ کمیټې چیرمین دی هغه باقاعده د هغې اپروول ورکړی دی اوس دې وخت کې موجوده حالاتو کې د ګیس لږ مسله ده او چونکې دام در رب امید دی چې انشاءالله تعالی پر سټک منظوري ورکړې ده دام در رب امید دی چې هم په دې دور حکومت کې دلته بونیر ته چې د کم د غیر تحصیل دخوا ستاسو د دې حلقې کومه سروې شوې ده دام در رب امید دی چې دا یې ته به راکېږي او دغسې سپیکر صاحب ته ما بل ورځ مونږ ډیمانډ کړو ډیمانډ هم کړو دا 35 روپۍ ما دغه د خودو خیرو ګیس ته راکړی چې سپیکر صاحب راغلو اعلان یې کړو او چونکه په دې وخت کې موجوده وخت کې د ګیس د دغه شو نو هغې باندې حکومت د طرفه لږ پابندي دغه شوه او بیا هم دا د رب نه امید دی چې انشاءالله تعالی هغه سپیکر صاحب ته مو ویلي چې هغه تا د خودو خیر لپاره کوم اعلان کړی د دې منظوري به ته راغله دغه کې د خودو خیر او دا خو چونکه پرویز خټک صاحب الله تعالی دې قدر عزت وکړي هغه مهرباني کړه او د ایچ ڈی جی د سټیرنګ کمیټې چیرمین او د هغې اپروول ورکړی او دا هم د رب نه امید دی چې انشاءالله تعالی هغه کوم منظور ورکړی دا پورومبی دا کې با ان شاء الله تعالی د دې باندې باندې پروجیکټ باندې کار شروع کیږي د دې منظوري شوی دا او د بنر خلک چې دا خوش خبری دي دا د سویګیز دا ان شاء الله تعالی زړه تر زړه ووري ډیر مننه کتون ګدا او امینه شرک برخان د راتلونکو پروګرام پر خپل کوربه سره شي د یو تر کې الله